اسلامی بانګوالي پراختیا د دې سره سره چې اسلامی بانګوالي پر شرعي اساسات ولاړ ده او د افغانستان د ټول متدین ملت یو هیله او ارزو ده همدارس د بشپړ خوندیتوب د اقتصادي ودې او رشد یو مؤثره لاره ده همدا لامل دی چې اوس په نړۍ کې اسلامی بانګوالي د رشد په حال کې ده حتی په ډیرو غیر مسلمو هیوادونو کې اوس په اسلامی بانګوالي کې چټک پرمختګ تر وکیږي په تیر کال کې د افغانستان بانک په افغانستان کې د اسلامي بانکوالۍ د لا زیاتې ودې او پراختیا لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي اوسمهال د سوداګریزو بانکونو ټولې چارې د اسلامي شرعت په رڼا کې له سود او غیر مشروع معاملاتو پرته ترسره کیږي تاسو ته بهتره معلومه ده چې اسلامي بانکوالي د دې ملت اساسي غوښتنه ده او تطبیق یې یوه شرعي وجیبه ده د افغانستان بانک رهبري په ټول توان سره هڅه کوي چې بانکي سکتور په عملي توګه په کامله معنا اسلامي کړي